معزز محترم زمنگا دا بچی او زمنگا دا نوسی او زمنگا دا خاندان دادا الله دا طرف یو لوی نعمت تی دادا تا الله دا طرف در روان زندگی نه پارستاسو امساگانی دی او دا بچی او دا نوسی او دا خاندان یوادی دا مسلمان نوی دا کافرم بی ولی کافر سے دا اسمان نرا غرزی گی نو خومدق قشان دا انسانانو نا پیدا کی گی دا اندوانو دا سکانو دا عیسیانو دا یہودیانو پلارم بی موریم بی خوریم بی روریم بی آخذیم بی و بچیم بی ہر سڑی کاغا مسلمان دے و کاغا کافر دے دا کوشش کی چھ زما بچی تا سسہولت مناسب دا زندگی ارسی بلکه دا زخو با دوگه ما چه دا انسانان یا طرف تا دا زناورم دا خپلو بچو خیال ساتی دا پیشو دی بچو تا مونگا پا خپل استناکی پیشونگلی بیو او چه دا پیشو بچی روڑی او بیاسوک دا یوزه نبل جه تزغلی رازغلی نو دی پیشو دا پیشونگلی پا خپل خلی کی نیولی کلی دا یوزه نبل جه تبوزی و دا بل جه نبل جه تبوزی او دا سونا پر اندگان چی دی آده سونه مرغان چی دی نو بچوی خلی دا سوازی نیولی وی تاسوی نی دالاقی خلکیه آغا موری گرزی چنجی را غنده یا سدانه را غنده یا دی ماشوم پا دی خلکی نیوره چی یو ویگ دیه نو دا ترحم ماده آده بچو دا خدمت ماده دا اللہ تعالی پا زناورو که همی خودلی دا انسانان خلا پری دا او بیا مسلمانان افتا تعلیمات دارا غلیلی چی تاسو با دخپلو بچو خیال ساتے دا کافر بچی داغر پارا صرف دا دنیا اوزار دے دا دنیا نفع دا و دا دنیا گٹا را پا دے نور و مشرقی ممالکو کیا ہم خلق دخپل مور خبیال آر خیال ساتی یوازی مسلمان نساتی اندوانم دا مور پلار خیال ساتی داش خدمت ایکی چی اریان بشی چینیان جاپانیان دا خپل مور پلار خدمت کی دا آخرت سر ایس تعلق نشتا خوی زمین پور کوٹوالی کی خدمت کردی زبی اس خام خواب بودھا والی کی خدمت کن دا اندو دا سکھ دا عیسائی دا خپل جوی پا تعلیم بانے خرچا کئی دا خپل دور پا تعلیم بانے خرچا کئی دا حقی مناسب انداز سراخ تعلیم او تربیت کئی بیا دا حقی نفس دا حقی مناسب زیکی رشتہ کئی دنیای مقصد راغلی وی آخرت مقصد نری آستا ہم دنیا مقصد دے ہم دے آخرت مقصد راغلی نستال اللہ تعالیٰ سوابون ہم دیر در کئی یو خبر دنیا خیر در کئی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا طولن بہترین کمائی دا طولن حلال قسم دا انسان دا پارا دا خپل بچی غٹا واللہ غلی دی چھے بچے دلویشی آچار تا نوکریو کی یا تجارت کی آتا تا سحلال مال پخپل لاس کی گدی چھے بابا داری خرچہ دا یا دی دا کور خرچہ دا یا ستا خرچہ دا نو دا نا انسان پا حلال و کمائیو کی دا ٹھول نا حلال کمائی راغلی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خوزمونگا مقصد دا بچو پا تعلیم کی دنیا مراغلی وی خوزمونگا مقصد دا بچو پا تعلیم کی دن راغلی وی اصل که ده مسلمان فطرت داری کرده رم زیاد توران چی کنه خو فطرت داری چه ده خپل اخیرت خیال ساتی فطرت داری وره ده دا علاقو که بمونگا ستاسو ده علاقه خو مال نومونم نرازی خواست خبر کام گاری پا علاقه که بدا سیدر کسانی چه پخپل بگیر خریلی بی لو پران بگی او بچی تا بوی بچی شا مدلان شا سبق ہوا ہے ورش قرآن شریف سبق کوئی مارا قرآن شریف سبق ننویلی تا ہوا ہے کر زو خو پلار نیم کینو لی تا خو کینو ورشد مولا صاحب سر قرآن شریف پوائے کرا دا وجہ دا دسنا دا کدیر دیر زیادتم پہ اعتبار دا عمل سر کمزوری خود دا دماغو کی دا چی دا زوی او دا بچی او دا نوسی دا زما دا دنیا دا خیر ذریعہ ہم دا دا آخرت دا خیر ذریعہ من دا لاس پوچھے تی انشاءاللہ چی زوی ری نیک ویو دندار ویو متقی ویو لاس پوچھے تی دعا برتا کئی مون خوچے کلا دو آگانی پا مانزا کی کونو مونگا سوی استاس رکلی نخو نیم خبر دا دو سندونو نرا دیخو یہ خو مونگا علتا پاشنگر کی سوی یا اللہ مو بخیز ما مورو پلارو مخی تاسم دعوائے کن مور پلار یادوے کنے یادوے
پیخور تلک لنڈی ہے نو خیر دلک روان نی ہے سویم چھ گوری روان نی ہے گوری خواہ نمونگ سویو یا اللہ مو بخی زمان مورا پلار بخی نمونگ زان تم دعا کو او دا زان نفس چا تا دعا کو مورا پلار تا کو او دا مورا پلار نفس چا تا کو استازانو تم کو مونگ دام دعا کو یا اللہ مو بخی مور پلار نیانی کنم بخی استازانو بخی اقدارانو بخی نگور دا بچی چنی کبل بی مزگزار وی حافظان وی قاریان وی عالمانی دی بتاسو تپا دنیا کے دعا گانے کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام یو غٹ پیغمبر تیر شویر پری پیغمبرانو کی او کشف القبور دا عیسیٰ علیہ السلام مشہور را غلی دی خان دا کشف القبور پا کسی شیر را غلی دی دا اللہ تعالیٰ کلنا کلد دا دنیا خلکو دا دا اخرت یعنی دا قبر عذاب یا ثواب خوی پا دی سترگی ہوئی یا پا دی غبی ہوئی حدیث کی راضی دا اللہ پیغمبر دا بخاری دا ترمیزی حدیث تے دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا یو دو قبرونو باننے تیر شو بعض عالمان وی یو واقع دا او بعض عالمان وی ندو واقع دی پا اگا قبر باننے مردگانو لاللہ عذاب ورکو یو واقع کنے کافرانو قبرو بلا واقع کنے مسلمانانو دا سنوی جدید قبرون را غلیو دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا سوالے دا زناور چیو دا سی اڑقید دا یری دا وجنا حدیث کرا دی دا قبر دا عذاب دا شور و دا مڑی زوک او دا چغی دا انسانان او پیریانی نوری نوری پا دی دنیا کی چه سم خلوقاتی اوری و زناوری بیا خصوصا اوری و دا سوالی دا زناور دا اللہ را پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سی لگبرو شو قریب ہو چی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را غرزولی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دی مڑی لا دی مڑو لا اللہ پا قبر کی عذاب ورکی نو پتاو لگی لچی دا مڑو عذاب کلا نا کلا انسانانو تا پتا لگی لکا سنگا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پتا لگی دلی ونو کلا نا کلا پتا لگی خدا ار چاہتا نلگی و ار وقت نلگی دو قیدہ میو لگو لخا نا ہر چاہتا لگی و نا ہر وقت لگی دا کلا نا کلا بازو خلقو تو لگی سنگا چی انبیاء دی دا قشانتی بازو اوقاتو کی اولیاء اللہ دی کلا نا کتا و تا پتا لگی او کلا نلگی زمین کابرین دیوبند که پدی فن مانی و پدی کار مانی مشهور شخصیت ناسوک تی احمد علی لاہوری رحم اللہ دی احمد علی لاہوری لاللہ خلا کشف ور کڑیو زمین رامینو کڑیوی سے ہم نری تو فاتشوی چلی داتا شو چو تا منادر اسلام بوائی پی گئی آدم شکر نمشی لیدلی اندی چا لیدلی و کنو لیدلی ما لیدلی و کوری تا راغلی دامینو کڑیوی پس زمانہ کی نغیر مخلد راغلی دیوی ویمونگا غیر مخلد مولانا احمد علی لاہوری رحم اللہ علم امونہ واغستل مونگوی چی خلق ویچی را دکشب تی دکشب تی میں حنفی کیسا بنا یو کتاب دی پاگی کی لکلی دی ویمونگو لامونہ واغستل ویمونہ میں چی کلا واغستل نو سم پا حلال مال باندے واغستل و سم پا حرام مال باندے واغستل چی پا حلال مالم کم غستی و پاگی باندے مزان نو لکل لکا حیلی پیو لکل پا پین باندے ور کوٹے گنتے ہے او چی پا حرام نی غستی و پاگی میں زن نسا نحو کرا چی دا حرام دی بیام بانا گرد وٹ کلو او بیام یوڑا حضرت احمد اللہ حوری رحم اللہ اللہ چی دا تا پتہ لگی چی دا حلال لیو کو حرام دی وی چی مونگو تا کی خود دا گوتے او گوتے کو لو کرن آگا حلالی بلکل یو طرف تا کی خود او حرامی بلکل بل طرف تا کی خود او حرامی مونگ لوا پس رکلو حلالی واغستل چی دا زمان زدہ استاش امتحانو شو می موتی چی بیعتو که بیعت ننی را غلی بیا کل بیعت لراش بیعت پر تبیو زمان کلی کیا واقع شویا زمان گری کلی دری غٹ مولیانو زمان گدا عدل پاگی پیگی یا تبی مولانا رحمت اللہ سیب بی دویم نمبر زمان دی کلی غٹ مولی سیب و مولانا حبیب اللہ سیب آدریم نمبر بہت منگا امام سیب بی مولانا حدیت الحق سیب دا دری والا پا دری والا دا حضرت خواجہ عبد المالک سیب دا مفتی سیب دی کمپیر سیب چیو دا خانیوال حضرت سیم دا داغ موریدان را غلی او خلوفایم دی موریدانی نو خلوفیو دریوانو نمون پا خلوفو کرا حضرت خانیوال حضرت سیب را غلی گل روزخان جی سیم ما تاوی ما دا خبر پا خپل نمولی داری گل روزخان جی سیم دا باچیانو دا کندی یا خاص مرگری دا حضرت خانیوال حضرت سیب را غلی زمانگر دی جماعت شا تا ریشا تو خم ناستے کنا زمانگر دی جماعت شا تا یا غٹ خان دی رفاتی خیلو منگو تا اقبال خان دی اقبال خان ناسی پیر پرست اگن تے سڑے آزما دا یاداشتو دا اقبال خان دا دی اجری شا تے یا باغو دا املوکو باغو املوک پا بکی داستے بکی تاور لگی دلی دیکھ املوکو دا املوکو باغو
وی دی راغ چیر دا چې چلکو چی حضرت سیبل ډوډۍ کو نیمه وتی چیر غوړ ډوډۍ کې خو غره شنه شم تنګي والو شرمه وی وی چی ولی وی دا حضرت سیب حلق ته چکل حرام شی لار شنه غول ټکی مون ډیر په احتیاط سره دل خوراک تیارو د خانېوال د حضرت خواجه عبدالمالک سیب خلق ته مری ته چې شی حرام لاړ شي نو دا الټه کوي واپس کوي نو اس نه چې ګوري اوم شرمې مونږ ډیر په احتیاط باندې خوراک تیارو مولیان او قاریان په احتیاط تیارو ته خانجي سړی راغلی اس نه جنجال لا نو وی نه زما کس دي هم دې دار خسته پاک خوراک ته اوراج مولیانو او به خوري ګلو خان جی سي وي خانجي اقبال خان مزیدار خسته تیار روډه کې خو دو مونږ شورو واچول شملې وی یا یا شملی وی او یا ماستو چې څنګه حضرت صاحب شملو ماستو ته خلو کړه اول تلال غړ چې هغه الټیک مګ غوبل جوړ شو مې مونږ مليان اوته چې خدای له غرق نه کوم غره ته وی چې شرمایم کنه وی ولې سچل مول دي زما د خپل پټي دانې راغلی رو د خپل پټي ګوړه مې راغلی د خپل مې خمه مې راغلی دا خپل غیا مې نه دي کې د شرمول شری وی زره غا کوم دا میخي والا نوکر چې وغیرہ غوړ وی څنګه چل دي سچل دي کړی ویر نور میں سے چل نہیں کو ودما شوتل خلاص شو او خوات پٹی کی بل شوتل والا او مالک نو مات شوتل بدری بری دی اجازت میں تنے رہ گستلے